پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وی د دریو کسانو مدد دا په الله رب العزت باندې دی. الله رب العزت د دریو کسانو د مدد وعده اخیستې ده. درې کسان داسې دي چې زه به مدد کوم. الله رب العزت د دې وعده کړې ده. هغه درې کسان کم دي؟ نو یو مکاتب، هغه مکاتب الذي يريد الاداء، چې هغه اراده لري چې زه د عقد کتابت ادا کړم. الله رب العزت د داسې مکاتب د مدد وعده کړې ده. دویم مجاهد دی چې د الله رب العزت په لاره کې ځي، نو الله رب العزت د داسې سړي دا د مدد دا وکړله چې زه به مدد کوم. او دریم کس نکاح کوونکی دی، هغه کس چې نکاح وکړي او اراده یې دا وي چې زه د ګناه نه منې شم، زه د زنا نه منې شم، زه د نور ګناهونو نه منې شم. الله رب العزت فرمایي د داسې سړي مدد دا په ما باندې دې ما وعده کړې ده چې داسې سړی به زه زنا نه د ګناهونو نه ساتم او مدد به کوم. نکاح دومره یو عظیم عمل دی.